موري دعا کوا یوازې ما، موري دعا کوا یوازې ما، مسافرې مې زندگی وخړه، لتا نلری لبچو نلری دے تنہائے میں زندگی اخڑا. مورے دعا کوا یوازے ما، مسافرے میں زندگی اخڑا، لتا نلری لبشو نلری دے تنہائے میں زندگی اخڑا. اس ہم چے تا تسو خبری لکم تور جانے سخت بینی والے ما، اس ہم چتا تا چو خبر لکھم مور جانے سخت بینی والے ما، لکمی ورز چی لکور رات لما دہاغی وقت تبینی والے ما. د کوټی چت راته بلاخ کار شي، د کوټی چت راته بلاخ کار شي، د پردیسه کوټه کې گو خیما، چای او بوره می دواړه خلاص دی موري، بس د نیسته کوټه کې گو خیما. زما ملګری چې اختر ته تللی، زما ملګری چې اختر ته تللی، هغوی تر اوسه لا راغلي نه دي. زما ملګری چې اختر ته تللی، هغوی تر اوسه لا راغلي نه دي. هغوی خانان دي ډېرې شپې تېروي، هغوی زما غوندې داخل لینے دی. اس خو ہوا خدا د مین سر دے، د ژمی شپو ته فکر وړه یما. اس خو هوا خد د منی سر دے، د ژمی شپو ته فکر وړه یما. بیا به پنا د چا درگاه ته ور وړم، هغو شیبو ته فکر وړه یما. د بیگانه او په سیر ژوند تیرول، د بیگانه او په سیر ژوند تیروم، دی وطنوالو ته پردی ښکارېږم. هر څوک د شک په نظر ګوري راته، هر کابلی ته پېښورې ښکارېږم. مورې له تا لرې له کوره لرې، مورې لتا لری لکور لری، زما بچو باندې ډیر پام کوا. منم هغوی به بی سری کوي، خو تو ور سره خیر دی ناکام کوا. موری لتا لری لکور لری، زما بچو باندې ډیر پام کوا. منم هغوی به بی سری کوي، خو تو ور سره خیر دی ناکام کوا. دریا لاس دې لږ راوغځوه، ستړي اروا ته مې سکون راکړه. لکه د مړي سا ختلی یمه، ماته آرام ما ته ژوندون راکړه، ما ته آرام ما ته ژوندون راکړه. سلامونه او پښتنه مینه،
د شمشاد رادیو ټلویزیون ټول لیدونکو ته اوریدونکو ته هغوی چې همدا مهال را سره یو ځای دي او د خیال ساسکي ادبي خپرونه له شمشاد رادیو ټلویزیون څخه ګوري او اوري. مننه چې تر دا وخته له موږ سره استې د شمشاد ټلویزیون پر سکرین خپرونې تعقیبوئ او د شمشاد رادیو له څپو څخه خپرونې اورئ. د خپرونو په لړ کې مو دا ځل یو داسې څوک راوغوښت چې شاعر نه دی خو له شعر سره ډېره مینه لري. د شعر مینې دی حد ته رسولی دی چې دی هغه د زړه بړاس د ترنم په ژبه تر خلکو رسوي. نصرت الله غمګین را سره دی. امین صاحب سړی مشی په خیر راغلی. مننه خوشحال صاحب، زه هم په خپل وار باندې سلامونه وایم تا ته او د شمشاد رادیو تلویزیون د خیال څاڅکي د خپرونې ټولو مینهوالو ته په دې هیله یم چې ټول به راته رک روغ یست. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه چې زموږ دعوت دې ومنه خپرونې ته راغلی، په خیر راغلی. خیال څاڅکي خو به دې حتما لیدله نو؟ او خوشحال صاحب ډېره ښه ده. نن نو خوشبختانه ته راسره په دې خپرونه کې د خپرونې په لړ کې به ښایسته ښایسته شعرونه زمزمه کوئ، هغه د لیدونکو اوریدونکو تنده به ماتئ. په څنګ کې به ځینې پوښتنې زه ولرم، د هغوی ځواب به حتما درنه غواړم. ځینې غوښتنې به یې هغه به منئ راسره. د ژوند جالبې خوږې ترخې کیسې به یې هغه به اورو. دوستانو، نصرت الله غمګین د شمشاد رادیو ټلویزیون لیدونکی و اوریدونکی دی، هغه څوک دی چې همیشه په شمشاد رادیو کې برخه اخیستې، د تلیفون پر کرښه په بیلابیلو خپرونو کې میلمه سوی، نورو رسنیو ته هم په همدغه ډول دی تللی دی. خو دی وایي چې زه چې نن څوک یم یا ما څوک پیژني یا هم زه ترنم کومه، یوازینی هغه همدا و چې مدرس دا و چې زه د ته وهڅولم هغه شمشاد رادیو وه. نو نن به دې نه ډېرې کیسې م اورو، ممکن ډېرې کیسې هم ورسره یې د رادیو په اړه، د ټلویزیون په اړه، د ټلویزیون د رادیو په همکارانو په اړه، هغې نه علاوه د خپل ژوند کیسې په څنګ کې ښایسته ښایسته ترنمونه. مخکې له دې نه چې لاړ سو ترنم واورو یا هغه اصلي موضوع ته ننوځو، خبرې ورباندې وکړو، د خپل ژوند په اړه دې راته ووایه چې فعلا څه کار، څه مصروفیات، څه کوې، څه نه کوې. د شا خبره کما غوندې اوسګار اوسګار ګرځي. ډېره زیاته مننه خوشحال صاحب. زمونږ خو دغه د خښتو بټۍ چې دي فلحال په دغه کې کار کوو، مصروف یو او بس د شعر سره مینه لرو، ترنم کوو او بس. بل داسې مصروفیت نشته دی نو فلحال په همدغه کې مصروف یو. بس ښه خبره دا ده، د خوشحالۍ خبره دا ده چې یو څوک په دې وخت کې حلال رزق پیدا کړي، هغه که هر طریقو سي حلال رزق وي، دا لویه خبره ده، عبادت هم دی. نصرت راته دا وایي سي څنګه دې ترنم ته مخه وکړله، څنګه دې زړه وغوښتل، څنګه دې هغه جوهر ځان کې پیدا کړسې؟ مطلب نصرت دې داسې یو غږ ولري سي په خلکو باندې ښه ولګېږي، یې خلک خوښ کړي. دا خو ټول ستا برکت و خوشحال صاحب. ډېره مننه. ډیرو رسنیو کې دغه پوښتنه ضرور کیږي او دا ستا برکت و چې زه تر دغه ځایه راورسېدم او د شمشاد رادیو برکت و. نو اوس دغه کومه خپرونه دی اورېدله؟ د خیال مزل. په لومړي ځل باندې چې ما کله ټلیفون وکړ خپرونې ته، نو تا ماته ډېر زیات داد راکړ. هماغه و چې بیا کله زمونږ مسافري وه، مسافري ختمه شوه، کور ته لاړو، نو بیا څه وخت ما اړیکې نه نیولې تاسو سره. بیا تا چې که یاد شي درته، بېخي یاد راته، زنګ دې راپسې ووهه چې ته ترنم مه پرېږده او انشاءالله ته یو ځای ته رسې. او بیا هماغه و چې ستاسو خبره ما ونه غورځوله او کار مې شروع کړ. اوس بس دغه ځای ته رارسېدلی اوس رسنۍ م غواړي، زه ترنمونه م کوي، شعرونه م وایي، مجالسو ته م ځي، ځکه څو غونډو کې ما ولیدلې. خلک څه وایي؟ څه غږ دې ښه ده. والله چې خوشحال صاحب د خلکو مینه ګورو، نو ما ته خو خپله پته نه لګي چې یاره ستا به غږ څنګه وي، او خو د خلکو مینه چې ګورو، موږ ته څومره مینه خلک راکوي، نو بیا نورم
کوشش کو چې مطلب ما سه غاول کې ستاغه غوړې دلې او بیا می تا ته ډاټ درک مطلب بیا می درته ویلی چې ستاغه کې جوهر ستا ستاغه غک کې خواږه ستا او په خلکو باندې اثرات کم دي. صحیح خبره وا ټول کې ریډ بچ اب شاد رډیو ته ورکو بالکل بالکل ځکه چې زه د شمشاد رډیو اولم مینوالم او وسیم خبرونه اورم ځکه چې د دغه زینه زه تر دغه ځای ته را رسېدلی یم او ترنمونه کوو د دې برکت نه مونږ نورو رسنیو سره زه کېناستم ښه مشاعرو ته لاړلو غټو غټو مشاعرو ته انشاءالله په دې باندې به خامخا کیسې کوو ډېرې کیسې هم در سره پاتې دي. ته پورې ترنم د ذهن ته راوړ چې کوم غزل موږ ته ترنم کوي دوستانو دې وخت کې موږ لنډه دمه اخلو له دمې وروسته بېرته راګرځو خپرونې ته به موږ سره اوسئ. باران می خوخ دی خو ورتلای نشمه، باران می خوخ دی خو ورتلای نشمه، جانان می خوخ دی خو ورتلای نشمه. غمجن کړم ځان زه په یادونو د یار، غمجن کړم ځان غمجن کړم ځان زه په یادونو د یار، خفګان مې خوښ دی خو ورتلای نشمه. او ناهیلي د اوس په ژوند کې زما، ناهیلي د اوس په ژوند کې زما، ارمان مې خوښ دی خو ورتلای نشمه. او ستوري ځلیږي هم سپوږمۍ ځلانده، ستوري زلیگی هم سپوږمۍ زلانده، اسمان می خوخ دی خو ورتلای نشمه. ډیر لی او بلا زموک په کور دیره ده خلکا، بلا زموک په کور دیره ده خلکا، بلا زموک په کور دیره ده خلکا، لغمان می خوخ دی خو ورتلای نشمه. شجاع تر وسې هم یم ډېر بې وسې، شجاع تر وسې هم یم ډېر بې وسې، امان مې خوښ دی خو ورتلای نشمه. بیا هم سلامونه ټولو لیدونکو ته اورېدونکو ته، هغوی چې همدا مهال را سره دي د خیال څاڅکي ادبي خپرونه له شمشاد ټلویزیون څخه ګوري او د رادیو له څپو څخه اوري. غمګین صاحب له وقفې وړاندې مو د ترنم غوښتنه در څخه کړې وه. لومړی غزل به د چا یې راته سي وایي؟ مننه، ډېر وخت بعد به د ترنم واورم. فکر کوم پر وروستي ځل مې کومه مشاعره کې اورېدلې وه. مهرباني، د چا شعر راته وایې؟ زه اول د منصور صاحب یو درې بیتونه دي دا به روبایي کړو، بیا د شاهي صاحب یو غزل دی. دا تا چې چغې کړي نو چا در سره چغې کړلې، زه دې په زړه پوهې دما در سره چغې کړلې، د جدای په وخت کې چا غد دخلې وتا، ما ویل ګنې دنیا در سره چغې کړلې، د کلي ترور چې در لغواک سورې کاو یاد شي، تا چې تش اخ وکاو ما در سا رچا غکڑلې، د کلی ترور
چې در لغوا سورې کاو یاد شي تا چې تش اخ وکاو ما درسا رچا غکړلې دا در تکم کافر ویلې چې خراب کار دے دا در تکم کافر ویلې چې خراب کار دے ہائے چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے ہو چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے مونگ ورت زڑا مخیت خیند چسا پری کوی مونگ ورت زڑا مخیت خیند چسا پری کوی وز جوڑا ولو ماتول د جناب کار دے وس جوڑ ولو ماتول د جناب کار دے ہائے چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے ہائے چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے چاہے سورے خو ہر سڑے چاغی سورے خو ہر سڑے وہی پدی چکی گی چاغی سورے خو ہر سڑے وہی پدی چکی گی پریختیا امن راوستل دلتا نایاب کر دے پریختیا امن راوستل دلتا نایاب کر دے ہو چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے ہائے چا سار می نا کول دا خدا ثواب کر دے لمحہ لمحہ سیاد دلتا لمحہ لمحہ سیاد دلتا د طوفان وردا لمحہ لمحہ سیاد دلتا د طوفان وردا جوان تیرا والہم سم پغاڑا د دریاب کر دے
ژوند تیرول هم سم په غاړه د دریاب کار دے. ہائے چا سارا مینا کول دا خدا ثواب کار دے. دادر تکم کافر ویلے چے خراب کار دے. ہائے چا سارا مینا کول دا خدا ثواب کار دے. ہائے چا سارا مینا کول دا خدا ثواب کار دے. واہ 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 څه خوند دی وکړه. چا سره مینه کول دا خود ثواب کار دی. یو بل ځای کې یو شاعر وایي چې بغیر د محبت کم یو ټکی زده وي بغیر د محبت کم یو ټکی زده وي او په ما د قرآنونه را پسې شي پاڼې پاڼې. الله ډېر خو سنی در سره ډېرې یاري ونه کړه ولا چې لای ورته وایي که څه ورته وایي که نه ډېر جګ نه و دا لا بوي کمپوز ریختیا هم جیک دی خو څه هم زه ورته داسې خاص برابر هم نه یم خو ستونی یاري وکړله دا واخري زور و د ستونی. ښه کمپوز درته څوک جوړی خپله جوړی که نه ملګري در سره کومک کوي څه رقم؟ نه کمپوز خو زه خپله جوړوم او بیا کله چې کمپوز جوړ کړم نو په ملګرو یې اورم نو که ملګری خوښه راکړي چې ښه دی بیا په ما ښه ولګي بس بیا زه باوري یم چې نورو ملګرو کمپوزونه دې هم ویلي یا نورو ملګرو هم درته کمپوزونه جوړ کړي دي؟ نه کمپوز یې راته نه دی جوړ کړی خو کوم ملګري ترنم ویونکي ترنم کړی دی هغه زما خوښ شوی دی یا په بل کمپوز کې هماغه غزل یا په هماغې کمپوز کې ما ویلي دی. او زده کړې دې څومره کړې دي؟ زده کړو په اړه زه باید پوښتنه وکړم ځکه چې اول شعر دې هم په یاد وویلې بلم کاغذ قلم کتابچه هم در سره نه ښکاري ورق یې هم نشته ما سره پوښتنه پیدا سوه چې تعلیم تر کومه خوشحال صاحب دا پوښتنه ښه وه بالکل که څه هم مخکې ما نه پاتې شوی او که تاسو ته یاد شي زه د ټلیفون د لارې خیال مزل کې تاسو سره میلمه میلمه وې بالکل نو هغې کې به م اورېدونکو اورېدلې چې ما شپږم پورې مکتب ویلی و او بیا مې پرېښوده بیا بیرته راغلم بیا سر نه ویلې شپږم نه وروسته او بیا نو دولسم ته مې ورسوه دولسم پورې زده کړې کړي ترنم سکی ما سم تر ډېره لیدلی که په مجالسو کې وي غونډو کې وي او ټلیفون باندې خو زه نه پوهېږم چې په یاد وي که ټلیفون نه کوي ځکه ما نه لرې که نه ته یې په یاد وکړه تر ډېره سیمه لیدلی ټول شعرونه دې په یاد زده کړي که نه ورخې نه یم کله کله وایي نه خوشحال صاحب اول خو که شعر وي هغه به ګورې اول ځکه هغه که د کتاب وي که اوس خو دغه لاره ډېره اسانه شوې ده چې سوشل میډیا ده فیسبوک دی شعرونه پکې خلک ګوري اول زه چې کله شعر ترنم کوم هغه بیا زما یاد وي ټول دې په یاد زده کېږي فکر نه کوي چې حافظه ډېره قوي ده اوس لږه کمزوري شوې ده بوډاګان شو نزوان الله تاسو دې زړه وهلی داسې بوډای ځکه ډېری شاعران دي چې خپله شعر لیکي خپل شعر نه یې په یاد ډېر ملګري دلته ما مېلمانه کړي دم تاسو په څوکۍ ناسي هغه وایي مطلب شعر لیکه به خو زده مې نه ده خپل شعر مې یو دانم نه ده حتی اقل دوه درې بیته به مې نه ځه ډېر داسې وي او تاسو سره دې چې خپله شعر نه لیکي خو د ملګرو دوستانو هغه د خوښې شعرونه مو ټول په یاد زده کړي دي نظمونه دې هم کله ترنم کړي؟ نه نظم دی نظم مې نه دی ترنم کړی خو سندرې مې بیا ترنم کړی کله دې هڅه کړې چې نظم ترنم کې؟ یاره هڅه مې نه ده کړې خو اوس وخت کې که خبرې ترنم کوم دا خو ډېره ښه خبره دی یو ډرامه یو وخت کې ما لیدلې وه که نه کې سړی وم چې په ترنم کې به خبرې کولې بالکل تا هم لکه سمغه لیدلې کله چې ملګري وغواړي که نه چې ما ته وایي دغه غزل ډېر سخت دی او دې ته به کمپوز څنګه شي نو بیا زه ورته وایم چې اوس وخت کې خو زه خبرې ترنم کوم ټپه ټپیزه دا نن ترنم کړي ترنم کوي او
ټپی زی می ندی ترنم کړي ټپی لیکړي او ټپی کله محل منګو غوړو ستانه خایسته خایسته ټپی وورو سودانی والے نا یلا بني سرو کی کی بای وایم زم سرو کی ځان نه وای راته سم دا اول با ټپی وورو بیا با سو کسی سو پختن جواب کی راته بیت به راسو سم سرو کیتا سرو کی بیل خواندی ټپو کی بیل خواندی غزل کی بیل خواندی نظم کی بیل خواندی مستوی کی بیل خواندی بالکل دا یو تکراری کمپوز دی او دغه با ترنم کوم یو سو لنډای به پکې ترنم ډیر خواند کی زما د زړه سلارا نغلنو د دروازې ملنګ تور کې جوابونا مخن لری لری شیالام ز مسافر جانان تغاڑ ورکو ما مسافر مسافر په بیغم اکڑا ز پختنیم پنا مدنا استیما مسافر ڈلے او ڈلے ڈلے را ڈل رستے درا بشینا یہ مسافر دے مسافر دے روز ماشنو واتن تراشا زوان بیر تن رازی نام زلفی اگدے پریدم کلنڈے جانا نولیش پی لگو آخر پوار کوما ژوندون لکه بې دیادا بنیادم پکې اریږي ژوندون لکه بې دیادا بنیادم پکې اریږي یو مور دا په دنیا کې یو مور دا په دنیا کې چې زړګې پر راټولېږي چې زړګې پر راټولېږي اسمان ته ګوره ستوري سودي اسمان ته ګوره ستوري سودي دومره ګیلې مې یاره تا نه شوې دي نه مننه دا ما وختي یادونه وکړله چې دا کمپوز تکراری دی د ټپو خو هغه کمپوز مې ذهن ته رانغې دا به ما خپله جوړ کړی ډېر ښه ډېر ښه ډېره مزه یې وکړله ډېر خوندور وه مصر یو پوښتنه د ترنم وخت کې په یاد شوله چې کله چې شاعر شعر ولیکي او یا هم شاعر سے خپل شعر په چا باندې واوري د آرامېږي زړی سکون کی څوک چې شعر واوري څوک ورته هوا وکړي څوک ورته وایي چې ښه شعر دی لیکلی دی خوشحالېږي ترنم ویونکی په کوم حال کې همدغه ډول ترنم سه خلکو ته وکړي هغوی خو غوږ ونیسي وایي وري خوشحالېږي که نه څه بله کیسه شته دا خو خوشحال صاحب زما خو خپله داسې نظر دی
او خپل چې کله ترنم کوم په کمزي کې والته باید یو خبر هم څوک ونه کی ځکه نمې خوخیږي بل ته چې ترنم کوي ته ناستو کسانو ته کوي او څوک چې تا نه ترنم غواړي باید هغه به غوږ نیسي او که څوک غوږ ونه نیسي نو خوند نه کوي. تاسو وخت کله راغلی چې شعر دې چیر چا درکړی چې دا نه ته کمپوز جوړ کړه کمپوز دې هم جوړ کړی ترنم دې هم ورته آمده کړی چې زه باید دغه کمپوز کې دغه شعر ووایم که نه بیا ګرځي او چاپ پسې چې زه څوک پیدا کړم چې دا ورباندې واورم. داسې وخت کله راغلی؟ نه داسې وخت خو کله نه دی راغلی. بلکه دې ساتلی چې بس یو مجلس برابر شي یو غونډه پیدا شي؟ نه داسې دی خوشحال صاحب زمونږ کارونه چې دي ډېر مصروفه دي نو زه هېڅکله هم نه غواړم چې نوی کمپوز جوړ کړم یا نوی غزل داسې چا باندې ډېر نه اورم ځکه چې تکراري شي بیا چا باندې ښه نه لګي او داسې بعضې ملګری نږدې نو په هغه باندې واورم بس هغه چې وایي چې ښه دی یا داسې ملګرو هم ویلي دي چې مطلب دا کمپوز ستا ښه نه دی خو په ما چې ښه لګېدلی دی هماغه صحیح دی هماغه ښه دی ځکه چې په مطلب دا چې د چا نه منې نو چې خپله در باندې ښه ولګي انتخاب دې خوښ شي کمپوز دې خوښ شي خپله انتخاب که نه ملګري درته انتخابوي یا هغوی درکوي نه خپله انتخاب بعضې وخت کې خپله ولې شعر نه لیکې یاره که درته ووایم دا د شعر پوښتنې ډېرې سختې دي خوشحال صاحب که نه او شاعر نه بعضې وخت کې خلک پوښتنې کوي نو ته په همدې خاطر نه لیکې چې ځان څوک پوښتنې سختې په همدې نه لیکم خو زه خیر د ملګرو ته به مونږ وایو ژورنالیستانو ته به ووایو چې نصرت نازلان دا سختې پوښتنې مه کوئ نه نو شعر ولیکه بالکل د شاعر هڅه دې کړې کله چې شعر ولیکې هو یا الهام راغلی ده هو بالکل څه بیتونه مې لیکلي دي خپل دی ته بیا دورې زه دې چې راته وایي وایي ورو اوس معلومیږي چې نور د نورو ملګرو شعرونه خو دې زده کړي په یادو چې خپل شعر دې هم په یادو زده ده او یو شعر مې زده دی دوه بیته دی فکر کوم یو وخت کې زه ډېر خفه شوی وم چا نه خفه شوی وی او چا نه نو ملګرو نه کورنۍ نه فامیل نه نه چا پسې خفه شوی نو زه چې کله خوشحاله یم خوشحال صاحب نو بیا ترنم ښه کوم چې کله خفه یم بیا خپل ځان سره ترنم کوم خو سکون نه راکوي مجبور یې دلته وروسته ته ترنم ته راوتلی ستا موډ باید اول جوړ کړو نو چې زه کله خوشحاله یم بیا ترنم را باندې خلی اوس خو خوشحاله یې او انشاءالله اوس خوشحاله سره یې شمشاد کې شمشاد انګړ کې د شمشاد رادیو په سټډیو کې شمشاد ټلویزیون سره یې بالکل تمام سره خوشحاله بای ښه هغه شعر دی شعر نو بیا زه وخت کې ما به چې کله ترنم کاوه غږ کې مې هسې خواږه نه وو بیا مې یو څو بیتونه لیکلي وو چې زما واز کې خوندونه نشته زما واز د چا غمونه وړي زما اواز کې خوندونه نشته زما واز د چا غمونه وړي غمګین نن بیا سر په زنګون ناستې دی غمګین نن بیا سر په زنګون ناستې دی غمګین نن بیا د چا یادونه وړي د تخلص ته چا انتخاب کړی غمګین خپله بل چا حالاتو دا ډېره پخوانۍ خبره ده خوشحال صاحب د یو چا د لاس نه خو د یو چا نښه پاتې ده د ملګرو او بس تخلص دی اوس سیخی دی چې د هغې خوښ خو زمونږ هم خوښ تر اخره پورې به همدایي یاره یبه بدلی نه نه که چېرته چارواکی سې بیا دی به بیا به هم دی نو ځکه چې تخلص ما ته څوک لکه څه تخلص چې زه وایم زه یو رقم احساس کوم چې خفګان احساس کوم زه فکر کوم که ما تخلص وکړي چې خوشحال یا خوشحالۍ احساس به کوي تاثیر لري که نه او تخلص وخت تېرېدو سره دې میانه اراده نه څه بدلېږي نه نه تخلص صحیح ده په انسان باندې مثبت اغیزه کوي مثبت منفی دواړه منفی دواړه او بس مونږ دغه خوښ کړی دی ځان ته ځه خدای دې در باندې ښه کړي خدای دې وخت راول سي بیخي دې تخلص خوشحال سي دا غمونه در نه لري سي سروکی راته ترنم کوي ولې نه اورې سروکی فکر کوم دا غم تر کوم هنرمند دی هغه ویلی دی زه به هماغه ووایم بیخي صحیح ناری می ولی ناوری
یو سورز ژوندون دے هله به واورې چې زه تورې خاورې شما، هله به واورې چې زه تورې خاورې شما. نارې مې ولې ناورې، یو سورز ژوندون دے. کلا بیما کلا بنایا، او کلا بیما کلا بنایا. زما یار پړنګ مشمیر مینا، زما یار پړنګ مشمیر مینا. نارې مې ولې ناورې، یو سورز ژوندون دے. هله به واورې چې زه تورې خاورې شما، هله به واورې چې زه تورې خاورې شما. نارې مې ولې ناورې، یو سورز ژوندون دے. او کوټه مې تور په لګی دا، کوټه مې تور په لګی دا. مات تک شا دیوال ڈڈ تور وینا، مات تک شا دیوال ڈڈ تور وینا. ناری می ولی ناوری، یو سورز ژوندون دے. هله به واورې چې زه تورې خاورې شما، هله به واورې چې زه تورې خاورې شما. نارې مې ولې ناورې، یو سورز ژوندون دے. ډېر ډېر ښایسته و. څومره شعرونه چې ترنم کړل، کوم انتخاب چې د خپله کړی و، په ټولو کې یو درد پروت و، په ټولو کې یوه چیغه وه، یوه ناره وه، یو چا دپاره. چا پسې ګرځې؟ خوشحال صاحب، یو وخت کې به مونږ داسې انتخاب کوو، اوس چې پوه شوي وو که نه، نو بعضې اول ځلې سړی نه پوهېږي په انتخاب باندې. لومړی وخت کې خامخا ستونزې، نو اوس وخت کې پوه شوي وو دا وطن زمونږ ډېرو ناخوالو سره مخ دی. او زه وایم چې ترنم کوم، نو زه وایم چې دغه درد یو څو شیبې د چا نه واخلم، نو دا ډېره ښه خبره ده، او خپل ذوق پکې پالم. هر شعر ترنم کیږي، هر شعر ترنم ته جوړ ده که نه، ترنم لپاره ځانګړي شعرونه لیکل کیږي. داسې دی خوشحال صاحب، چې یو داسې شاعري چې پرمان کسکری چې کوي، نو هغه سخته ده چې ترنم شي. بل په هغې څوک کار نه کوي، ګنې ما مخکې هم خبره وکړله چې خبرې هم ترنم کیږي، خو خواري په کار ده، خواري په کار ده، انتخاب محنت، او انتخاب باید ډېر مهم دی. په ترنم کې کوم ډول غږونه ښه لګېږي په انسان باندې ستاسو له نظره؟ زیر، بم، منځنی، کوم؟ دغه خو خوشحال صاحب، هغه بعضې غږونه یي چې هغه بیرامي ورته وایي، هغه د ستوني کې ویل کیږي، هغه هر سړی نشي کولی. لکه اوس هارون پاچا دی، هغه داسې غږ وباسي چې هغه مطلب ترنم ویونکي نشي کولی، یا نور سندرغاړي نشي کولی. داسې دی چې ترنم ویونکي کې هم داسې کسان شته دی چې کوم ترنم ویونکی څه خل غږ وباسي، بل یاسې نشي ویستلی. نو دغه خبرې دی چې ستاسو ترنمونه چې څومره زه اورم یا څومره ما اورېدلی دي، ټول په لوړ غږ
ترنم کوي ټول شعرونه او چې غږ نسې کولای کنه خوخیږي چې په لوړ غږ ترنم نه زه خوشحال سم چې زړه سپک نشي خوان نه کوي نو بیا چی شي ته سړی ترنم کوي او یو درد سړی نه وانخلي نو بیا ترنم باید څوک ونه کوي او د زړه نه چی ویل شي زه باورې یم چې هغه به نور خلک هم خوښوي تاثیر به وکړي کنه یو سروک یې تنه یو وخت کې ما اورېدلی و هغه سروک هم ډېر مشهور سروک دی ډېرو خلکو دا سروک ویلی هم دی خو غواړم چې یو دوه ټپې یا یو دوه لنډۍ ورسره ووایې ته سپینې سپوږمۍ وایه اشنا به چرته وینه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حالونه دوه درې ټپې ورسره ووایه چې خلکو وکړي دا مخکې ما ډېر وخت ترنم کړی و اول وختونه دی کوشش به وکړو که ترنم شي سپین سپوږمۍ وایا آشنا به چېرته وینا ګونګۍ شوې ولې ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه سپین سپوږمۍ وایا آشنا به چېرته وینا ګونګۍ شوې ولې ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه یې سپوږمۍ په ما دې څه احسان دی سپوږمۍ په ما دې څه احسان دی یې سپوږمۍ په ما دې څه احسان دی سپوږمۍ په ما دې څه احسان دی زما جانان د دیوال سیوري تزنا ګونګۍ شوې ولې ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه داستا په غوږه والې خوځېږي داستا په غوږوالې خوځېږي داستا په غوږوالې خوځېږي داستا په غوږوالې خوځېږي لکه استاد شاگرد ته ګوته خوځوینا ګونګۍ شوې ولې ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه سپین سپوږمۍ وایا آشنا به چېرته وینا ګونګۍ شوې ولې ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه ګونګۍ شوې ولې نه وایې حلونه واه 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 افغاني یادونه دې را تازه کړل چې ترنم دې کو دا شعر به دې ویلې دا سرو کې به زمزم کو ډېره ډېره مننه کور دې ودان چې راغلې زموږ پرونی ته یو ورسته پوښتنه درڅخه کوم کوم ډول شعرونه خوایلی سي یا کوم ډول شعرونه خطرنم کولی سي ته پکې راحت یې ته پکې آرام یې خوشحال صاحب شعرونه انتخاب پورې اړلې او ځکه چې انتخاب وکړي هغه ته کولی شي چې به ترنم کړي بعضې وخت کې ما انتخاب کړی دی ملګرو وایي شعر انتخاب د ښه انتخاب دی خو دغه شعر ترنم کول ډېر سخت کار دی او دا به ته وکړي که نه خو زه چې کمپوز جوړ کړم زه بیا باوري یم داسې څه دې زړه کې شته هسې غواړي لیدونکو ته یې وایي اورېدونکو ته یې وایي کومه خبره کوم پیغام څه معنی درنه پوښتي دغه پیغام د خوشحال صاحب ټولو کتونکو اورېدونکو ته چې مینه وویشي ځکه بې مینې ژوند دا په اوږو باري د مینې ژوند راته څه داسې بې نمکه ښکاري لکه د کلي د ملک نه چې خانې لاړه شي ډېره مننه کور دې ودان ژوندی اوسې چې زموږ دعوت دې ومنه مننه خوشحال صاحب زه هم له تاسو نه ډېره مننه کوم چې
پدا سے خخ پر ونه کی مون تبل نہ راکړل در سره کې نه سود زړه خواله مسره شریکی ژوندای وسی لیدون کو لتا سو هم مننه لخپلو تخنیکی همکارانو بسیر عباس اسماعیل او صابر نسیم ډاکټر سیب نعیم چینار لټولو مننه کور مودان ژوندۍ وسی چې خبرونه کې مور سره برخم واخصلا ګډون مو وکړه زحمت مو وایسته تربیه وبلونه ښه وختونه الله مو ورشي لیدلمو مننه.